بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر مونږه په بل نوی ټاپک باندې خبره کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی ممبرین انفولډینګ. ګوره مونږ په تیر لیکچر کې دا خبره کوله چې لکه د پروکاریوت خلیونه یوکاریوت څنګه جوړ شوي دي. ساینس والا دا وایي چې کله نه په دنیا باندې ژوند سټارټ شوی دی، اولنۍ زندګي سټارټ شوې وه، په اول کې زموږ سره دا پروکاریوت سیلز وو، پروکاریوت جاندار وو. اوس پروکاریوت جاندار څه شی دی؟ موږ په فرست ایئر کې مې پرون په تیر لیکچر کې مې هم ډسکس کړی دی. خو پروکاریوت هغه ارګانیزم وي، بیا زه دوباره یم لکه فرض کړه دا زموږ سره یوه خلیه ده، ټیک ده، نو په دې کې زموږ سره دا جینیټیک میټیریل نه وي، د دې نه چاپېره ممبرین نه وي، او بل د دې سره ممبرین باونډډ ارګانیل هم نه وي، د دې رایبوسوم 70 سي کلیر ده. دا خلیې د یوکاریوت نه وړي او مطلب سیمپل خلیې دومره غټې کمپلیکس نه وي. نو او دا لکه دا زموږ سره پروکاریوت خلیه ده او دا یوکاریوت ده. نو ساینس والا دا وایي چې د دې پروکاریوت خلیه دا یوکاریوت خلیه څنګه جوړه شوې ده. دیو دا وایي چې د دیو نه دا جوړه شوې ده که نه، ایوالوشن پرې راغلی او د پروکاریوت نه یوکاریوت سیلز جوړېږي. نو په دې باندې بیا دوی دوه تیوریانې پیش کړي دي. پرونی چې کومه ټاپک په هغه کې مونږ مطلب سیمبیاسیس ویلو. په سیمبیاسیس کې مطلب دا چې په دې کې دوه ارګانیزم مطلب په یو ریلیشنشپ کې اوسېږي، ټیک ده، نو دواړو جاندارو ته به پکې فایده وي. نو په هغه کې مونږ پرون په ډیټیل خبره کړله، خو شارټ کټ یې ته ویم لکه فرض کړه دا زموږ پروکاریوت خلیه ده، غټه خلیه ده لکه، نو په ده باندې ورکوټو نورو خلیو اټیک وکړو. لکه یوه خلیه زموږ سره دا ایروبیک بکټیریا وه چې دی به مطلب اکسیجن استعمالوو د ریسپایریشن لپاره، او بله زموږ سره دا بکټیریا وه چې دی به فوټوسینتھسس کولی شو، ټیک ده، دا بله بکټیریا وه فوټوسینتھیټک بکټیریا وه. او دا مې یاد ساتي دې دواړو بکټیریو چې کله په دې باندې اټیک کوو نو دا مایکوپلازما بکټیریا. مایکوپلازما بکټیریا دې ته وایي چې لکه دې چاپېره سیلوال نه وي، سیل ممبرین یو سیلوال نه وي. او بل دا خبره واورئ دا کومه غټه خلیه چې کومه پروکاریوت وه دوی چې یا دوی په دې اټیک کوي یا دا په دې اټیک کوي، هغه خبره وي. نو دلته به ورته دا داسې دنده ځګې ورکړي، هغه امیبا لایک شی ده که نه، دا به ورته رادنده شي. څوک؟ دا بکټیریا دا راغله ایریک بکټیریا. نو دوی د چاپېره دا دیوال واپس داسې چاپېره کړو او دا د دې نه پینچ آوټ جدا شو، داسې جدا داسې دا. نو دا د دوی د فیوچر جوړه شو مایټوکانډریا، دې ته مایټوکانډریا وایو، ټیک ده. دا بیا د دې نه جدا کېږي، دا مایټوکانډریا شو. بیا بل دغه شان د فوټوسینتھیټک بکټیریا په دې باندې اټیک وکړو، نو دوی ول هم داسې ځای ورکړو، ټیک ده، ځای ورکړو، دا بکټیریا داسې راغله، داسې دلته راننوته که نه، ټیک ده. نو دلته کې دا دیوال پسې واپس بند شو او دلته کې دا ځان یو ارګانیل جوړ شو، مطلب کلوروپلاست جوړ شو. نو اوس دا خبره مونږ کوو چې مایټوکانډریا او کلوروپلاست ډبل ممبرین ارګانیل دي. په دې مونږ خبره کړې ده، خو بهرحال بیا ورته مو ګورئ. یو ممبرین خو د دې ارګانیزم خپل و، دا سنګل ممبرین دی، سیل ممبرین، ټیک دی، یو ممبرین دی. دا دوی ممبرین د مایټوکانډریا سره کوم طرف نه راغی، دا اصل کې زموږ سره د باندې راتلونکی جاندار دی که نه. دا زه په دې شین مارکر باندې شو کوم ده چې تاسو ته پته ولګي، دا زموږ سره بارج بکټیریا ده. دا دوی ممبرینو سره کوم طرف نه راغی، هغه د دې جاندار د دې ممبرین هغه سره ده، او داسې زموږ سره دا زموږ سره د باندې راتلونکې بکټیریا ده. دا دوی ممبرینو سره د دې ممبرین په دې مونږ خبره کړله. او داسې بله هغه بله بکټیریا هم وه که نه، هغه سپایروکیټس ده چې هغې نه بیا په دې جسم فلیجیله جوړېږي. نو دا خو زموږ سره پوره یوکاریوت خلیه نه ده، ځکه دوه ارګانیل پکې پیدا شوي وي، یو مایټوکانډریا یو کلوروپلاست. اوس پکې مسله غټه پاتې ده، نه پکې د جینیټیک میټیریل چاپېره ممبرین شته او نه پکې هغه نور ممبرین باونډډ ارګانیل شته. نو هغې دپاره دوی اوس بله تیوري پیش کوي دا ساینټیسټ، او هغې تیوري ته موږ وایو ممبرین انفولډینګ. ممبرین دلته وګورئ، ممبرین دې سیل ممبرین ته وایي. دا زموږ دا خلیه ده، ټیک ده، او دا ممبرین به دنده طرف ته فولډ کېږي. اوس وګورئ دلته ما دغلته کړی ده، دلته ته وګورئ دا داسې دنده طرف ته راپورټ شو، ټیک ده، او داسې دا هم دنده طرف ته فولډ کېږي، داسې دا سیل ممبرین دنده طرف ته انفولډ کېږي، کلیر، داسې به دا هم دنده طرف ته داسې ځي ده. نو په وایي د دې ممبرین انفولډینګ تیوري د وجې نه په دې خلیه کې دا باقي نور ارګانیل لا نه. ګور دا زموږ یوکاریوت خلیه ده، دا پکې نیوکلیس دی، دا پکې جینیټیک میټیریل دی، دا چاپېره سیل ممبرین دی. فرض کړه دا مایټوکانډریا شوه، دا پکې کلوروپلاست شو، دا انډوپلازمیک ریټیکولم شو، دا ګالجي باډي شو، دا لایسوسوم شو. نور چې څومره ممبرین باونډډ ارګانیل دي نو دوی وایي چې هغه به د ممبرین انفولډینګ تیوري په وجه باندې به جوړېږي. ښه نو ما دا خبره کوله
چې لکه فرض کا دلته کې لږ وګورئ دا زما سره دلته کې دي جینیټک میټیریل کروموسوم یا ډي ان اے پروت دی. نو کله چې دا ممبرین داسې مخې ته راځي نو دا بلته کې لږ داسې ځان کولاو کړي، داسې لږ به داسې ځان کولاوي. ټیک ده، داسې کولاو شو، داسې په دا هم داسې ځان لږ کولاوي، داسې کلیر. دا چې مخې ته راځي داسې لږ پلانېږي شان ما. نو دلته کې هم دې داسې ځان داسې لږ پلان شان کوم او دې هم داسې ځان دلته داسې لږ پلان شان کوي. ټیک ده یعنی او دا هم زموږ سره داسې لږ پلان شان شو. نو دلته کې به دا شی نه اوس نه جدا شي، داسې دا به دې نه جدا شي. ته وګورئ دا به داسې میلاو شي، داسې دا به راباندې شي. تاسو ته پته نیوکلیس هم زموږ سره ډبل ممبرین دی که نه، چې ډبل ممبرین دی نو هغه په دې طریقه باندې جوړ شو. نو دلته کې خو دا پوره دغه ما جوړ کړلی، خو زه به اوس بله خولۍ دا جوړه کړم. دا ټیک ده، دا به زموږ سره دنده هغه جینیټک میټیریل دی، کروموسوم یا ډي ان اے پروت دی دا. ټیک ده، نو دا شی نه به زه دلته کې اوس سنګل اول چې موږ پوه شو لکه دا یو دی، دا بل دی. ټیک ده، دا بل شو او دا بل او دا بل. نو دې په منځ کې کچې لږ سورې وي، ځکه چې موږ ته دا هم پته ده چې نیوکلیر ممبرین کې کچې سورې وي، په هغې مطلب هغه مسنجر آر ان اے ټرانسپورټیشن به کېږي بهر ته، نو هغه دلته کې دا پاتې کېږي. ښه نو دا خو زموږ سره جوړ شو د جینیټک میټیریل نه چاپېره نیوکلیر ممبرین هم جوړ شو. په هر حال یوکاریوت خولۍ کې مایټوکانډریا، فلیجیلا او کلوروپلاست آلریډي جوړ شوي. نن پکې موږ په ممبرین انفولډینګ کې نیوکلیر ممبرین هم جوړ کوم. دا غټه نښه ده د یوکاریوت خولۍ. نیوکلیر ممبرین د دې څنګه جوړ شو، مطلب د جینیټک میټیریل چې چاپېره پرده څنګه جوړه شوه. دا ممبرین دی دا نه داسې تاته او د جینیټک میټیریل چاپېره شو. اوس دلته چې کومه دا جدا شو او دوی دا ممبرین جوړ کړو، نیوکلیر ممبرین جوړ کړو، د دې نه خو ممبرین جوړ شو که نه، جینیټک میټیریل راګیر کړو. نو دا باقي دا شی نه د دې څه به اوس وکړو. نو دلته چې دا باقي نور کومه ګالجي باډي ده یا انډوپلازمیک ریټیکولم یا لایسوسوم، خو باقي چې څومره ممبرین باونډ ارګانیل دي هغه شی نه به اوس د دې باقي حصو نه جوړېږي. دا لکه دلته اوس وګورئ زه به دا څیز وران کړم، دا به زه وران کړم. ټیک ده، نو دې نه به زه اوس داسې سټرکچر جوړوم، داسې دا زموږ سره ګالجي باډي شو فرض کړه، یا انډوپلازمیک ریټیکولم شو. د دې نه هم زه انډوپلازمیک ریټیکولم جوړ کړم، داسې دا مې انډوپلازمیک ریټیکولم داسې شکل وي که نه. او د دې نه به فرض کړه زه لایزوسوم جوړ کړم. دلته پکې نور ارګانیل هم دي، ارګانیل هم دي جوړ شي، دا به داسې بند شي او دې باقي حصو نه ممبرین باونډینګ ارګانیل جوړ شو. بس دا زموږ سره وه ممبرین انفولډینګ تیوري. ممبرین انفولډینګ تیوري کې دوی دا وایي چې کومه دا ممبرین دی، دا ممبرین داسې دنده ځي دنده فولډ کېږي. اولته کې اوله د جینیټک میټیریل چې چاپېره نیوکلیر ممبرین جوړ کړي، جینیټک میټیریل کروموسوم رابند شو، په ممبرین کې رابند شو. د دغې نه بعد بیا د دې نه چې کوم دا باقي څه پاتې کېږي، دا باقي دلته ما تاسو شو کړی که نه، د هغه باقي څو نه دلته کې دا نور ارګانیل جوړېږي، کومه چې پردو والا ارګانیل دي. کلیر ده خبره. نو دلته کې اوس زموږ سره دا خولۍ ده، د دې نه به زه دا لږ په صحیح طریقه به یې جوړ کړم. لکه دا زموږ سره شو جینیټک میټیریل شو او دا بل چې چاپېره دی دا څوک شو، دا نیوکلیر ممبرین شو. مطلب دا زموږ سره کمپلیټ ښه ښکلي یوکاریوت سیل جوړ شو. دا پکې جینیټک میټیریل چې چاپېره نیوکلیر ممبرین او دا به پکې هغه الریډي مونږ کړی دی. دا پکې شو زموږ سره مایټوکانډریا ډبل ممبرین او دا پکې شو فرض کړه زموږ سره کلوروپلاست ډبل ممبرین. اوس د کلوروپلاست او د مایټوکانډریا قصه موږ په تېر لیکچر کې کړله. ډبل ممبرین هغه ولې دی، اوس مې درته ویل، پرون مې ته ویلي. نو کلوروپلاست، مایټوکانډریا او فرض کړه دا پکې شوه فلیجیلا. دا خو پرونۍ خبرې دي. نن پکې هغه نور ارګانیل پیدا شو، لکه د نیوکلیس نه چاپېره نیوکلیر ممبرین جوړ شو، انډوپلازمیک ریټیکولم، ګالجي باډي، لایسوسوم. د دې نه علاوه چې نور څومره کچې ارګانیل دي ممبرین والا هغه هم په دې طریقو جوړ شوي دي. نو دا شو زموږ سره نننۍ ممبرین انفولډینګ تیوري. امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. بیا به ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.